قبایلو کې او بیا خاص کر زمونږ په ساوث ریجن کې او په ټوله خیبر پښتونخوا کې څه روان دي ډرون اټیکس کیږي په هغه کې بې ګناه خلک شهیدان کیږي په هغه کې خلک بې کوره کیږي سپیکر صاحب زمونږ باندې دا جنګ د 20 کالو نه مسلط دی مخکې به موږ دا چغې والې چې اف سی آر دی تور قانون دی د دې تور قانون په وجه باندې دا جنگ په موږ باندې مسلط دی خو الحمدلله اف سی آر هم ختم شو خو موږ ما بل ورځ هم په خپل سپیچ کې ویلي وو موږ هم هغه د 2007 او د 2008 هغه جړاګانې اوس هم کوو سپیکر صاحب یو خو زمونږ کوم ډرون اټیکس چې کیږي دا هم ډېره یوه غټه ایشو یې د ټولو خیبر پښتونخوا دپاره او خاص کر د قبایلو دپاره سپیکر صاحب توجه غواړم خو زما په حلقه کې تقریبا بلکې اوورال په ټول باجوړ کې په مامون کې او په سلارزو کې په پی کې 20 کې چې د آبادۍ په مینس کې زمونږ د اپسی کیمپونه جوړ شوي دي چې ګړ چاپیره تي کلي تاو دي دا هغه کیمپونو نه توپ ډزیږي ټینک ډزیږي هغه طرف ته ځي نو د هغه په جواب کې بیا ګولۍ راځي او زمونږ په عام پبلک باندې په بې ګناه غریبانانو خلکو باندې ماشومان پکې شهیدان کیږي بیګا یو طرف ته جالباری روانه وه بل طرف ته د افغانستان نه زما په حلقه کې بیګام ګولۍ لګېدلي خو الحمدلله چې جاني نقصان پکې نه دی شوی کم کور چې لګېدلی دی نو هغه په مکمل توګه باندې تباه شوی دی سپیکر صاحب د سټیټ ذمواري دا ده د ریاست چې هغه به خپلو عوامو له تحفظ ورکوي مونږ خو دوی له د اوسه پورې دوی له تحفظ منګه ورکوو منګ ساتلي دي باډرو ته وختل پینسنګ ولګېدو د پینسنګ باوجود زمونږ خلک دې علاقو ته دننه راتلل دا په کومه لار باندې راځي په کومه طریقه باندې راځي د باډر په سر باندې زمونږ افواج ناست دي هغه کلته ملیټنټس ټارګټ کوي که فتنة الخوارج ټارګټ کوي که فتنة الهندوستان ټارګټ کوي خو د حلقې په مینس کې په پی کې 20 په مینس کې چې کوم د سنتاپور په نوم باندې یو کیمپ جوړ دی او د هغه نه ټینک چلیږي نو د هغه په یوس کې موږ باندې هغو د ګل ګزار نه کوي د ګولۍ جواب هغوی هم په ګولۍ باندې کوي او هغه ګولۍ زموږ په عوامو باندې لګي سپیکر صاحب په دې باندې باقاعده رولینګ ورکړه چې زموږ په آبادۍ په مینس کې چې کم کیمپونه جوړ شوي دي چې دا کیمپونه د آبادۍ د مین نه وباسي او دا د دوی کار دی باډر ساتل چې دوی باډر ورته لاړ شي دا 2 میاشتو نه زما په حلقه کې په نیمه حلقه کې ماشومان سار سکول ته نشي تللی ټوله شپه توپ ډزیږي څوک خوب نشي کولی سپیکر صاحب څوک وده کېدی نشي ماشومانو نه سکولونه پاتې شوي دي نو د امن و امان اورال زمونږ د خیبر پښتونخوا سچویشن خراب دی خو بیا که قبایلي اضلاع وګورئ نو په قبایلي اضلاع کې زمونږ سار او ماښام نوی نوی غم دی سپیکر صاحب دا نن کوم اجلاس چې دی دا هم د دې دپاره دی که زمونږ د اپوزیشن رونه دي او که زمونږ حکومتي ارکان دي دا ګولۍ صرف د پی ټي آی دپاره دې طرف ته نه راځي په دې دا لیکلي نه دي چې دا به د ایم پی آی په کور لګي دا به د پی ټي آی د ایم این ای په کور لګي په دې به د پی ټي آی ورکر ټارګټ کیږي په دې باندې عام سویلین که هغه د هرې پارټۍ سره د هغه د هرې فرقې سره تعلق دی موږ د هغوی خبره کوو نو چې موږ د دې صوبې خبره کوو د عوامو خبره کوو په کار ده چې موږ او اپوزیشن د دې ایوان نه دا د پښتنو یوه جرګه ده د دې نه موږ یو داسې پیغام ورکو چې د امن و امان په مسله کې که زموږ اپوزیشن رونه دي او که موږ حکومتي ارکان دي دا موږ ټول د سپینې جنډې د لاندې متحد استو او د خپلې خاورې دپاره د خپلې صوبې دپاره به د امن خبره کوو سپیکر صاحب زما په کور باندې د دې ایوان یو منتخب ممبر د هغه کور محفوظ نه دی سپیکر صاحب او زه افسوس په دې خبره مارم ډېر زیات کوم چې سیم صاحب په 4 ورځو کې دننه رپورټ طلب کو چې د انورزیب خان په کور کوم اټیک شوی دی په 4 ورځو کې د دننه پولیس ډپارټمنټ رپورټ پیش کړي 15مه میاشت ته بیا چې د کمیټۍ میټینګ و سپیکر صاحب
زمونږ د سیکیورټي کمیټۍ چې زم پکې ممبر یم او تاسو ته پکې ما التجا وکړله چې په هغه کې آی جي پي صاحب هم ناست و ټولې ادارې پکې ناستې وي تاسو هم پکې خپل حکم ورکړه په هغه میټینګ کې خو د اوسه پورې سپیکر صاحب نو چې یو ایم پی ای یو منتخب نماینده هغه محفوظ نه وي د هغه کور محفوظ نه وي د هغه عزت ابرو محفوظ نه وي نو یو عام وګړی هغه به زما څه سوچ کوي د هغه به څه سوچي سپیکر صاحب انور زیب خان په قبایلي علاقو کې بس ختموم جي امن و امان قائمول زمونږ د پاره چې مونږ چې مونږ سی ټي ډي او مونږ پولیس زما د پولیس څه ټوپک نشته په میټینګ کې د سی ټي ډي خبره بل اوس کېدله نو مال په مومندو کې کومه سی ټي ډي ده او په باجوړ کې کومه سی ټي ډي ده ماته وښیو یو د هغو کردار څه شی دی د هغوی ته دومره کیپیسټي نشته دی زه چې خپله خبره راغونډوم زمونږ د ټولو مسلو حل په جرګه کې دی چې د څو پورې د افغانستان څخه زمونږ جرګه نه شوي زمونږ د پښتنو مسایل د جرګې نه علاوه زمونږ څه بله لار نشته د مسایلو د حل زمونږ چې د څو پورې د افغانستان څخه جرګه نه شوي نو دا مسلې به همدغسې جوړي او دا پښتانه دا بېګناه ماشومان زنانه دا به پکې وژلی کېږي د دې نه علاوه جي زه بېګا چې کوم واقعات راغلي دي زما په حلقه کې کومه جالباري شوې ده ټول مکمل فصل تباه شوی دی په اګست 2025 کې کوم سیلاب راغلی او زمونږ کوم روډونه زمونږ کازویز مکمل تباه شوي او زمونږ منسټر صاحب اوس پاڅېده سابقه بارکوال صاحب باقاعده پکې انسټرکشن ورکړل کومې ځمکې چې موږ جوړې کړلې د اوسه پورې د هغه پیسې موږ ته نه دي ملاو شوي سپیکر صاحب نن رولینګ ورکړه زما کازویز مکمل تباه په نیمه حلقه کې روډونه مکمل بند فصلونه تباه شوي دي چې د دې دپاره څوک دلته که سیکټري ناست دي منسټر خو زموږ نن سبا نشته دی هغوی ته تاسو اډر ورکئ رولینګ ورکئ خپل چې هغوی وګرځي او کوم روډز بند دي چې په ایمرجنسي بنیادونو باندې زموږ د عوامو ته دا لارې کولاو شو دا کومه پد په موږ باندې راغلی دی هغه څه زموږ فصلونه باغونه تباه شوي دي چې د هغو معاوضه ورکړی شي سپیکر صاحب نور زموږ د څو پورې چې زموږ قائد زموږ لیډر عمران خان 1 منٹ سر نہیں اتنی لمبی بات دیکھیں 12 منٹ ہو گئے ہیں 5 منٹ کا ٹائم ہے پھر آپ کے کسی دوسرے میں حکومتی ممبر کا ٹائم کاٹ لوں گا ختموم سر چې د څو پورې زموږ لیډر زموږ قائد عمران خان په جیل کې نو نه په پښتونخوا کې امن راتلی شي او نه په قبایلو کې امن راتلی شي او دغه یو زنده مثال موجود دی ملګرو خبرې وکړلې چې په 3.5 کاله کې کله عمران خان وزیر اعظم و نو نه چېرته ډرون اټیک په قبایلو کې شوی دی نه بم دماکه شوې ده نه ټارګټ کلینګ شوی دی سپیکر صاحب بس په دې اخري شعر باندې زه خپله خبره ختمومه وایي زور هسې پیغور شي زور هسې پیغور شي چې همت ورسره مل نشي او ورک داسې مشال شه چې تیاره شي او دی بل نشي ډېره مهرباني سپیکر